د امنیت قمندانۍ مطبوعاتي دفتر د معلوماتو لمخه د دغه عملیاتو پر مهال په یادپور کې پولیسو اتمی کلاشینکوف 4450 فیره د کلاشینکوف ام 14 او تومانچو مرمۍ څلویښت د کلاشینکوف شاجورونه او څلویښت عدد د کلاشینکوف د ارجا فنری ترلاسه کړي دي. سرچینه وایي دغه وسلې او مهمات وسلوالو مخالفینو د تخریبي کړنو په موخه په یادکور کې ځای پر ځای کړي وي چې د عملیاتو پر مهال په کور کې څوک نو او پولیسو د کور د خاوند نیولو هڅې پیل کړي دي.